اللہ الرحمن الرحیم. باب الرخصت ان لم يحضر الجمعۃ فی المطر. احادیث کے جمعہ دمز کولو تاکید مشترے او کہ اسڑے قصدن عمدن ودری جمعہ بغیر دس شرعی عذر نہ تجمی مس پریگ دناغت منافق ہم ویلے. خدا دا مطلب نہ رہے چی گند شرعی عذر دا وجی او سڑے دا جمعی مس پری دی نتبا گند آگا تم منافق ویخ. یو باپ پادر کم باپ پادر. باب حل علی من لم یشہد الجمعۃ غسل من النساء والصبیان وغیرہم. وقال ابن عمر انما الغسل علی من تجب علیہ الجمعۃ. دورسم باب دے. دورسم باب مقصد دارے چے حل علی من لم یشہد الجمعۃ. مخیویل دی چے غسل یوم الجمعۃ فرض علی کل محتلم. لازم ادا چہر بالغ سڑے دے دو جمعہ پرز اولامی. نہ آیا اس لامبل عبادت تے او کنا جمعہ دا پارا سوگزی نہ آگا دا پارا عبادت. نہ باب مقصد دار ہے حل علی من لم یشہد الجمعہ. سوگ جی جمعہ تا نہ حاضری گی نہ آیا پاغیبان غسل اشترے من النساء و سبیان وغیرہم. تخکارا چھے پاغی نشتا دیکھ. وقال ابن عمر انما الغسل علی من تجب علیہ الجمعہ. لامبل آغا چالا پکار دی چھے پاغی بانی جمعہ لازمی دا وجوب. وجوب آغا مو آیا کم چھے دا احناف اور آیا دا وجوب بمانے لزوم. یعنی حدیث و کتاب انو کے چکر دا واجب خبر رازی یا د نور ائمه په خبره کې کله واجب راځي ناغه واجب نه کم ته احناف واجب وي. اصطلاح فرق ده. هغه جدا اصطلاح ده او دا جدا اصطلاح ده. په دې کې نه پويږي بیا به جنگ کې خلکو سره جنگ مګوا. ته دې وجوب مقصد جدا ده. انما الغسل علی من تجب علیہ الجمعہ. پچا چې جمعہ لازمی ناغي باندې لامبلشته ده. سوک چند راضی نو آگا سکی پلا بلو مند. حدثنا ابو الیمان. ابو الیمان نم دے حکم بن نافع دو سو اکیس ہجری کے وفات شہر. اغوی اخبرنا شعیب دے اخبرنا حدثنا بانی مخ کی خبر کردا چدا دوار یو سیز دے اخبرنا و حدثنا. کم خلق چی پدے کے فرق کیا درست نہ کیخ. اخبرنا شعیب شعیب بن ابی حمزہ نمیرے 162 کے مرد ہیں. آغا نقل گئی دا زہری نخ زہری مشہور امام محمد بن مسلم بن شہاب زہری 125 ہجری کے وفات تھے. آغئی مکت حدیث بیان کرو سالم بن عبداللہ سالم بن عبداللہ بن عمر بن خطاب 125 ہجری کے وفات شہ. انو سمع عبداللہ ابن عبداللہ ابن عمر لا روزی ادوار صحابہ دی زکوی رضی اللہ عنہما یقول سمعت رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم یقول من جاء منکم الجمعہ فلیغتسل. پر یہ تفصیلی خبری شوی دی مخی. ما دا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ناوری دلو فرمائے لے سوک چرازی پتاسو کی جمیلہ فلیغتسل نخامخا او دلام بیخ. تا تاکید دے وجوب قول نشتر اکم تا چاہناف واجب ہوئی بلکہ بہتر دارا لازم دا منگچور تو ضروری وایو. تو دے دلیل برس تو حدیث راضی ان شاء اللہ وایو گا چہ رسول اللہ علیہ وسلم دا بہتر گن دے دا. حدثنا عبداللہ ابن مسلمہ عبداللہ بن مسلمہ قعنبی وئی عبداللہ بن مسلمہ قعنبی 220 ہجری کے مرد ہیں. اگر نقل کی دا مالک نا مالک بن انس 179 ہجری کے مرد ہے.
هغه نقل کی د صفوان بن سلیم نا دا مدنی دی 132 کې مړه ده. عن عطا بن یسار هلالی یو عطا بن ابی رباح ده هغه نه جداوالی د پاره سره هلالی راځي. هلال والا حینا حلالینا هلالی حدثنا عن عطار ابن یسار دا 94 هجری کې مړه ده. عن ابی سعید الخدری رضی اللہ عنہ سیدنا ابو سعید خدری نم دے مالک بن سنان سعد بن مالک بن سنان 63 ہجری کی مرد ہے. ان رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم قال غسل یوم الجمعہ واجب علی کل محتلم محتلم بالغ تو جمعہ دروازے غسل لازم دے پہر بالغ اهمیت خیال رکھی اس اہم دے. حدثنا مسلم دا ټول حدیث مخکې ویلی شوی دی او د ابن قیم رحمه الله زاد المعاد نماز عبارات ویلو دارنګ علام الموقین کې اغیلې کړی دی چې دې سلسله کې احادیث هغه وجوب قائل لے. ابن قیم د جمعې دروازې د غسل د وجوب قائل لے او ډېر دلائل ویلی دی دلا او بیا بعض فقها راخکلیم دی چې تاسو پلان کی پلان کی سیز باندے او دس ماتوے او کله پہ اودس لازم ہوئے حال لائے چھ داغے احادیث کمزور دی او دے حدیث 100% صحیح دے بولے تاسو دے کے دا وجوب نہ قائل گئے داغا علام المقین خ کتاب دے قتل پکار دی او زمونگا دا خلق کو کوشش دارے چھ خام خا دے امام بھی زدی ہوگی چلتا کہ فلانے امام را گر کر رہے دلتا کہ فلانے امام را گر کر رہے تو وہ حقیق کاردہ نہیں اگر یہ دعوی پیش کے وغیرہ دلائل بیان نہیں اس کا داغی اعلان دیر سوک راضی بس راضی بنو دا دلتا کہ دخل کو ذہن دا جدا فلانے یا دی دا فلانے یا دی مینس کے داغا دا سے خبر نشتا دا سمرہ چے اسلاف دی تدیبہ آئمار واسر اختلاف بھی خپل امام سر اختلاف لیکن بیزدی نہ گئی دال مدل یا بیل مچاتا نہ ہوئی دا سزون دے پاک وہن کی دی بس دلتا کہ دخل کو ذہن جوڑو لے دا سی شیخ چی اسری سے رستا اختلاف راگ ترقے میں جتا آگا دال مدل یا بیل میں نہیں ویلی ترقے پر استاکار نہ گئی دا رویہ بدلول پگار دی دی اسری یو خبر خطا شی ندانا نے مطلب جلی ٹول سرا پا خطا دے او یو صحیح شو اندام نه مطلب چاره صحیح ده ته دین په باب کې دا سزونه نه چلیږي دا ذهنیت خپل بدلوې ائمار با او داغی نه علاوه نور ائمه مجتهدین چې دي داغی احترام لازم ده احترام بګه اختلاف ده احترام خلاف نه ده. حدثنا مسلم بن ابراهیم قال حدثنا وهیب قال حدثنا ابن طاووس مسلم بن ابراهيم اسدي ازدي 223 هجري کې مرده هغه موږ ته حديث بیان کړو وهيد بن خالد بن عجلان 165 هجري کې مرده هغه موږ ته حديث بیان کړو ابن طاووس عبد الله بن مرو عبد الله بن طاووس عن ابيه ابن طاووس د خپل پلار نه حدیث بیانې پلار بحثو کہ وہ تاؤس تھے نا جو پیپر مونگ جوڑو نا ہے کہ یو سوال بھائی نمبر یو لوے سیب دے نو ماں دے ویچ رہے ہو سوال پکی تو ہوا ہے نا میں ٹھیک یو نمبر سوال ہے تو بات سوال نہیں کہ محمد بن قاسم کے والد کا نام کیا تھا اگر سیب ماں تو جی پلانے ہو میں ہو لکہ ابن طاووس وہی عن ابی ہے تو دماغ ہوئے تھا کہ بھائی نہ پوئے رخبل پلار نہ پلار سوکھ شو طاووس چھو نا طاووس بن کیسان یا کیسان دوڑا ویری طاووس بن کیسان 104 ہجری کے وفات تھے. عن ابی ہریرہ سیدنا ابو ہریرہ 57 ہجری کے وفات تھے دا حدیث مکے والے شعر قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم نحن الاخرون السابقون يوم القيامه ریکه مانو کته ویلی وتا اوستا
چے مونگا ہو آخر کے پیدا کی دن بھی ہو، یعنی آخری امت ہی ہو، لیکن السابقون یوم القیامہ قیامت پر از برٹول نمخ کی دیکھ ما دا سیدنا علی من قبط تاست خولو، چکہ اسڑے پسل رم نمبر وان خلیفہ شی دا مطلب خون رہے چلے پہ اس کے نظر زمونگا رسول اللہ علیہ وسلم نامزدگی کا نشے ہوا، سیدنا آدم علیہ السلام آغا د پیدائش پا مراحل ہو کے وہ چداغا نامزدگی رسالت تا پارش ہو، لیکن راغ لٹولو نا رست بھئی اسے فرق نہ ورنی گی، تا سم لگ دماغ پل سم کے گا زمونگا تقاریر مقاریر چی کی گنا پا جلسو گے تو خیر جلسو نا دا خوب بار کے فینو نہ پہے کہ جو لمبے یاد ویم درم تقریر اڈیر خیو ادا کم سڑے غریب چی آخر کے بعد شکا ادا سو کریم نہ ٹول دے دلی لیکن وہ سب ادرے کہ آخری تقریر ٹول نہ بہترین ہو، حدیث سے سڑے ہوئی نہ پائے کہ ہر پہلو والے سوچ پکار لیں زمنگ امت دیر غور امت تے الاخرون السابقون یوم القیامہ، حدیث کے راضی چے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فرمائی ما تا اخو دلشو دس پو میں پہ شکل کے دا سے پو حلالی شکل کے خلق رہا تا اخو دلشو، انبیاء کرام میں ملی دل دیر انبیاء دا سیو چاہی سر یو جم میں غفیر ہو اور دیر دا سیو چاہی سر یو کس یاد وکس ہو ارے ہو دیا بلڑ رہا پتہ ہے نہیں لگا نما ډیر تور والی ولید نما یې چې دا زما امتیان دي نما ته یې ویل چې نا دا خو د موسی علیه السلام امتیان دي، نو بیا ما نور خلک ولید ډیر زیات نه ولید نما ته یې چې دا ستا امتیان دي، په دې کې اویا زره داسې دي چې هغه بالکل ټول نمخ کې جنت ته ځي، بیا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فرمائل دا کسان دی چی دی رقیے مقیے کے میچے جائز دی داغین امزان لرکل رکھ و اعلیٰ رب ہم یتوکلون اوزان اخبل رب تسپار لرکھ، تو سیدنا عکاشا ویل رضی اللہ تعالیٰ عنہ عکاشا بن محسن رضی اللہ عنہ چی یا رسول اللہ مارا پارا دعا ہوگا چی اللہ ما پا دی کے واچی خواہ، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم لاس پور تک لوے فرمائل ربا عکاشا پدی کے داخل گئے، بیا ابل پاسے ناغوے زمار اپارم دعا ہوگا، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم و فرمائل سباقہ بہا عکاشا ستان عکاشا دیتا مخل ورخ، دا زمونگا دا امت منقبت تے 70,000 دا کسرت وائن دلالت تے خاص دغا مقدار نہیں، عربے کے 770,000 دا چی دیکھے خاص دغا فگر نہیں مراد، کمزے کے چی آواز دغا خاص فگر مرادی نہ غیر پر سیاق سباق کس دلیل تو یا ذرا نہ مراد دانے جب صرف ہو یا ذرا بیش میرا دا یہ حدیث کے دا صحیح بخاری حدیث تھے امام بخاری گن زائد علی کرے تو پدے بانے خلق تپوس کی جدا عکاشا لاڑو دا بل چکم دے دتے سو ویل دتے ویچ سبقہ بہا عکاشا لالتا خلق مختلف جوابات کی یو جواب دا کئی خلق چدا کم سڑی تپوس کلو نا رسول اللہ اسلام تمالی موہا چدا منافق ہو نگلے ڈیر پا لطیف انداز کی جواب ورکو چی سبقہ بہا عکاشا محدثین دا جواب نہ خوخی اگر جدا قرطبی کر المفہم کے خدا خوخی نہ سر دلیل دے دے جدا منافق ہو، اصل کے دا رسول اللہ علیہ وسلم دا خبر مقصد دائے چ عکاشا کم مرتبہ با نفائز دے نہ تب پاگ مرتبے تے نش رسے دے تلا نہیں رسے دے، تو امام بخاری دا پا فضائل کے مناقب دا عکاشا کے لیے کرے سڑے چلے امام بخاری پا فقاحت پوشی نو حدیث پا خپل آسان شی بیخ اڑے فقی محدث دے تا
ترجمت الباب مائن سڑے پوش یہ دیکھے تو عکاشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ منقبت چہ دغل تکی کم کسان ناس تو نو پائی کی سوک عکاشہ چی کم دے داغو مد مقابل نو داغا برابر سوک نو پیدا کسی جنو دا جواب انشاءاللہ اسلام صحیح جواب دے نو مونگا رستیو نحن الاخرون مونگا رستیو پیدائش کے السابقون مخ کیو یوم القیامہ دا قیامت پرس اوت الکتاب من قبلنا و اوتیناہ من بعدہم کتاب ورکلشو آگے کسان ہوتا چی کتاب ورکلشو زمونگ نمخ کی اور مونگا دا آگی نرست را کلشو دا جملے پہلی کتاب و خیر لگی یہود اور نصارا مائیں دا جملے خیر لگی اور خاص کر دا جملے چکل مونگا قرآن مجید بیان ہو کر تو قرآن کی مونگا وایو چے صراط الذین انعمت علیہم صراط الذین انعمت علیہم نئے پسے مونگا وایو غیر المغضوب علیہم ولا الضالین مغضوب علیہم و الضالین پلار و نزو تو مغضوب علیہم مونگ چاہ تو وایو یہود تو اور الضالین نصارا تو وایو بیا ربط کے دام وایو چہ دو قومنو دس دینی قیادت تا پارا اللہ دا آخری امت اس خوخکڑ دینی سیادت و قیادت تا پارا امت دا محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم ورکڑش یہود چکم دے دا غینا سیادت دینی لرکڑش دکا بیکار شوی دی اور نسوارا دا غینا سوا بیکار دی تو دی وجہ نا سورۃ البقرہ کے دو یہود بدے بیانی اور سورۃ آل عمران کے دا نصارا دا خبریں پائی ڈیرے بدلے گی اور دی وجہ نا زمونگ اصل دشمنان یہود دی داغی مونگ سر اختلاف و بل سنیش تر پدی دینی سیادت جگڑا دا اور دا دینی سیادت ملاوے گی دا قرآن و حدیث باندے کم خلق چا قرآن و حدیث نہ بیانی اگی سر آگی دشمنی نہ دے یعنی مسلمان بھائی لیکن قرآن و حدیث سے نہ بیانی اگی سرا ادائے خلق و حیث دشمنی نہیں چکم بنے آدم قرآن و حدیث صحیح معنوں کے بیان نہیں آگے سڑی سر دشمنی رضی دے حدیث کے دغت اشارہ دا چمنگ سابقون دا قیامت پر رضیو دائے خلق و نب الخصوص چغیلا زمنگ نمک کی کتاب اور کل شعر اور اگر چمنگ نے کتاب رست را کل شعر فہاد یوم الذی اختلف ہوئے ہے داخو وضاحت مخ کے شعر چہ یہود و زان لخالی خوخ کو نصارا و اتوار خوخ کو اللہ مونگتا خوخبر نہ خدا مغل جمع روز پخبر انتخاب کو اللہ مغل توفیق را کو مونگت دار وز خود اللہ چغی پگ اختلاف کرو فغدن للیہود و بعد غدن للنصارا نصبا دے یہود دا پارا دے و بدر دو نصارا دا پارا سا مطلب سبا مونگ پہ یہودو غالب شو او داغے نرست و بیا پہ نصارا و غالب کی گو دا پیشن گوئی دا او دا پیشن گوئی بب برابری گی پورا کی گی وقت تب کل پورا کی گی دا بالا گئی پورا کی گی جو سیدنا عیسیٰ علیہ السلام رش اس کو دینا میں اختلافی مسئلے جوڑا شو چاہے عیسیٰ علیہ السلام اسمان تو قتل ہے کرے قتل ہے اور دینا خلق کو اختلافی مسئلہ جوڑا کڑا چاہے آیا برا کزی گی کہ بندہ را کزی حال آئے دو امت مسلمہ دو سوار لسو سو کال و عقید را چاہے عیسیٰ علیہ السلام اسمان تجوند خطل ہے تواتر سر ثابت اور دو امت مسلمہ تواتر سر عقید ثابت را چاہے بعد قیامت نمخ کے راضی اور چاہے کل راشی نٹول نصارا و مسلمانان شیخ عیسیٰ علیہ السلام راتلل دا برازی دیر اپرا چہ دا نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم دا دین تکمیل پورش سو غیر مسلم بپا دنش دا بعد غدن دا مفہوم دا رازی با سیدنا عیسیٰ علیہ السلام دا دیر اپرا چہ دا امت اول و آخر یو شیخ بیا چہ کل عیسیٰ علیہ السلام دنیا کے 40-45 سال تیر کی وفات شی اگین رست و بیا دوبارہ کفر شروع
بیا داسې وخت براهي چې الله به څوک نه پیژني او دا به شرار الخلقی قیامت به پاغي راځي. دا تفصیلات یاد ساتئ. د دې تفصیل لاخوا دې خامه کېږ دا فتنې نن ډېرې شوي دي لګیا وایي چې قرآن کې وخی ډېرې سوچنه زموږ حدیث کې مې هر شی ته قرآن کې میں نه شي خولې. سورۃ الحشر کې چې قرآن مجید کم ذکر کړی دی ما قطعت من لینۃ او ترکتموها قائمۃ علی اصولها فبإذن اللہ کما لینا چې تاسو پرې کړی دا یا هم په خپل جړه باندې تره باندې پرېښې ده فبإذن اللہ اردام د اللہ په اذن دا قرآن کې شجر ته یو خیر یعنی غزوه خیبر کې رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم حکم کو چې لینا والکم باغونه دا ختم کړي. لینا یو ردی قسمه کجورو او دغه لینا والا باغونو کې با یهودیانو پنائی غستلا مسلمانانو باندې به حمله کول خدا حکم قرآن کې وایي دا اذن الہی قرآن کې وایي کم زره گپ مه لګوي اسی گپ لګی هر شی ودی ته قرآن کې ہے دغه ډېر خبر هم کې دي جواب مناسب نه ښه هر شی قرآن کې نه خود لګی قرآن د سيزونو اصول خود لګی تفصیلات نه خیغا ورنه پیغمبر دراتلو حیثیت بیا صحیح سره ډاک رسول چې دا خط والا وسګی دو ورته پیغمبر کار چې کوم دې تبیین دے قرآن د قرآن وضاحت دے هغه وضاحت چې دلیل نه ای بل وسه شه دلیل نه آیا دا سه قرآن تسلیم کو چې داغه وضاحت رسول الله صلی الله علیه وسلم نه کړ وضاحت با پخپل قول او پخپل عمل کې گئی نه لای با قابل قبول دا موږ چې زور اچو قرآن وګوره قرآن پرانا کې قرآن وګوره د صحیح احادیث پرانا کې تر ځان خبرې پرې ده چې پلانې وي دا وروسته خبرې دي قرآن د قرآن مجید پرانا کې او قرآن د صحیح احادیث پرانا کې هر حدیث نه د صحیح احادیث پرانا کې اغه نرستو بیا سه چلو شو رسول الله صلی الله علیه وسلم خاموش بیا فرمایل حق علی کل مسلم حق ده په هر مسلمان دا لازم ده ای یغتسل فی کل سبعه ایام چې ده علماء افته کی او ځل خامخ دینا نو نظافت پته لګیږي چې ډیر مصروف ته کم سے کم یو ځل خو اعلان بیګا بار ډیر خچنې خو دا چلو وګورې کنه مولا صاحب هم ته ولس کارې موږ نه راغله دلته نږدې یو کنه منطقي مولا چرې به موږ نه کوزارې موږ ته چې وایو جماعت نه بار وته اخر ګړې لوی فنی مولا را فنی تاسو په نه ستوي نه عربي کې لا لفظ ستوي فنی هغه چاته وي چې هغه ډېر داسې تور راتو کې وجود کې لچکین هغه سړی ته فنی وایي دا نوم په خوا زمانه کې دای خلقو جی به د ګډه را کار کو گلوکاری به کول نه ته به فنی وی دا فن فن جره دا بنیاد هغه نه جوړ شو وسم دا فنی په دې معنی استعمال دا هېډه فنی دی دا فنی مولیان دی غریبان قرآن نه ور دی منته پور دی ول صفائی ضروری ده د سراغ نور حدیث هم یو ځای کا دا لګ عام کا دا چې ډېر حدیث ترې چې هغه خلقو پاغه عمل پرې خره که زنانه او تو ګورانه راغي نکونه وا ډېر زیات وګدای په انسان کې او په زناور کې یو ما بهل امتیاز فرق دام ده چې دا اعتدال پسند وای دی اوس خدا هم راغلي چې رچا نئی اوږدنو کو نه داله پلاستیکي والی ورته وروازي دا فیشن میشن ګناه ده تک حدیث کے راضی رسول اللہ علیہ وسلم حکم دے چ سلویخ تو روزو کی یوزل خپل سر سنت اخلیخ زیر ناف ویخت صفا کرے ترخون صفا کرے ذا اللہ اور نکون ہم پرے کرے چ
چالیس روز پس دے ساتل اگنا دے عجیبہ دارا چې رسول اللہ علیہ وسلم دے یوسیز نہ منو کی نو خلق وی دا بایر کم قسم منئی اکا مفتی صاحب منو لگی نو بس بیا ہو سڑے حیران ہے جی مفتی لے رہے کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم لے رہے بعد فیشن ہے مات کے خپل بچی دینا من کہ جدا چل مکو حرام کرنو نہیں پتا چاہیے معشوم وائل نزدنشی رست نزدگی دے بس چل گئی فی کل ایامن فی کل سبعت ایامن یومن یغسل فیہ راسہ و جسدہ کسڑے اولام بھی اثر ہونے بھی دے خبر اصل مقصد سر ہے مقصد دان رہے چھ گئے تو یہ واز غسل دے جنابت کے وہ سر بھی دے نہ دے کے سر بھی دل پکار دے تو جمعے دروازے لامبلو کے سر منزل پکار دی تارے ذہن دا جوڑ نہیں چما نورا باڈی پا گلا سر بیخ نا دا سرم شریک دا دفع دا دخل ویخ دا اعتراض دفع گئی چیرہ کا بالفرض ما وانے خواجب نہ رہ نو کسر انہیں ونزم نو خیر بھائی نو رسول اللہ علیہ وسلم فرمائی نا سر و ونزے بگیخ یعنی پورا لامبل لگا دی اور لامبل اس طریقہ دا سو مخ کے لست دا یہ سڑے بس چل گئی هغه به داسې اودس کوي څنګه اودس چې دی مانځل کوي مخکې به استنجا کوي او بیا به اودس داسې کوي دا خبرې پرېږده کوم چې بعدې کتابونه لیکلي دي چې اودس خو په دې کې راشي که نه د سنت اتباع کوي په دغې مونږ پوهیږو چې که ته بالفرض اودس ونه کې او صرف اولامبې او لاسونه لوانده شو نو چې ستا غسل خوب وت لیکن دا نبی څه دپاره راغلی وما ارسلنا من رسول الا ليطاع باذن الله افقها کلا کلا سے خم خیالی اسوس غلی بیا خلق دا غی اتباع دی او دا سوک نہ گئی یعنی مسنون طریقہ دا غسل اباسل و دغا نہ رکھا مچ رواج دے بس غسل خانے در نوزا فارغ اول استنجاؤ کا کہ گندگی لے گی درے دا غل رے کا بیا آغا شانتے او دسو کا سنگا او دس چتا مانزد پارا گئے هغه نوستو بیا علماء په یکم د رسول الله صلی الله علیه وسلم طریقه مون خو دلوا چې هغه به درې لا پیرا واغسته او په سر به واچول یک ما حکمت هم خېلو چې دې کې فایده دارا چې ستا سر بډه نه یخی تاسو دا تعال دې شی کو له کړي ولاله ورته ستا سر کې ډېر ٹھنڈک راغی اوس بډې نه بیمار اتا کې پیدا کی ته بیمارو جړل چې کوم دې هغه یخواله دې ګرمي نه د وجود از حد یخیدل دا انسان تباہ گئی د انسان میدم کا از حد یخ گئی دے خراب شی ختم شی دے دماتا اس تیل نہیں وقت سیلف میڈیکیشن میں گیا زان اخبار دوائی میں جوڑ گیا چلا ملنگا وہ اخرا ماتی دے کے بدا کا اخرا ماتی دے کے بدا کا اخرا تو پوئے گی نہ پتی اس شے بغیر تجربہ کار سڑی دے بینانا مخرا درے لب بے وا چلے درے لبو کے فائدہ دادا اور دادا دا خیم جدا ویخت خوڑے غٹ غٹ کر رسول اللہ علیہ وسلم ویخت سر غٹ غٹ کل با سٹ پو رہے تھے اور کل با گنو پو سکو پو رہے تھے نہ پدرے و لپو دا غسل اسی اور زمین دخل کو نہ اسی اگے نہ رست بے بیا پخی طرف باندھے اور بیا رست پگس طرف باندھے وہ آ چولے یہ اوزل بیا بے دل کو کو بے مغل اب بیا پدویم دل اور پدویم دل کا طریقہ ہو بس سنت طریقہ دار سنت پل گیا تو دے دا پارا چتا اس کا اجر ملوش ٹھیک تھا چیک سڑے پودس کے وجود لون کی نہ فرض بے ادش فہما ویل چ سڑی مطلب دانے جدھر فرض ادا کی دا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سنت ہم چن دے گی لقد کان لکم فی رسول اللہ اسوۃ حسنۃ پتہ کہ بنیاد مونگ خبر بابن دے باب لے عنوان ہاں یہ پکے پا دشو رواہ ابان ابن صالح ابان بن صالح بن عمیر 115 کے ملشر ہیں اغدا حدیث نقل کرے د مجاہد بن جبرنا 101 کے مرد ہے اغا نقل کی طاؤس بن کیسان نے 104 کے مرد ہے اغا نقل کی سیدنا ابو ہریرہ 57 کے وفات ہے
قال النبی صلی اللہ علیہ وسلم للہ تعالی علی کل مسلم حق. دا گورا ډیر زور ورکړي تعبیر بالکل بدلی او دا قسمه احادیث تی چې دینا ابن قیم دی دا استدلال کی جدا شی لازم دی واجب دی الفاظ داغی مرگرتیا گئی دیس کے تصنع شویل ہے للہ تعالی دا اللہ تعالی دا پارا علی کل مسلم حق پا ہر مسلمان یو حق دی یعنی ہر مسلمان وان دے دا اللہ دا طرف نا دا یو حق دے سنگ حق این یغتسلا فی کل سبعت ایام یومن چی دے ہر ور وزے کی یو رز علام دی جمعی روز افتہ کی یو زل باب حدثنا عبد الله ابن محمد تتا ابو جعفر البخاری وئی ابو جعفر البخاری اور تتا المسندی ہم وئی مسند دبا حدیث بغیر د سند نہ بیانو دارنگ موقوف روایات تے ہم نہ بیانو زکا دنم ش مسندی اسناد نہ بغیر حدیث پہ نہ بیانو اگران کال سنت چاہ دیا جی ٹول تو یو بیات کے دو بیات کے درو بیات کے لیکن دا عجیب و غریب خلق دی دنیا کی. دو سو 29 ہجری کے دو وفات سے عبداللہ بن محمد حدثنا شبابہ شبابہ بن سوار فزاری 204 ہجری کے مرد ہیں اغوی منگت حدیث بیان کرے ورقا بن عمر بن کلیب 169 ہجری کے وفات سے اگر نقل کی دا عمر بن دینار نا کمچ 126 کے مرد ہیں عن مجاہد مجاہد بن جبر 101 ہجری کے مرد ہیں اگر نقل کی دا سیدنا عبداللہ بن عمر رضی اللہ عنہما نا اگر نقل کی دا نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نا نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم فرمائی اے زنو للنساء باللیل الی المساجد دشپی اجازت ورکوے زنانا ہوتا جماعتنو تدت لو یعنی کہ او زنانا دشپی مسجد تزینت لیش رضی بمت لے ایک حدیث کے دار آدھی اور پس حدیث واضح دے چلا تمنعو اما اللہ مساجد اللہ میں نے کہوے ماں سیدہ عائشہ یا نور بائے صحابیاتو دا خیال کر دے چے زنانہ کے میں بے قیدگے کئی قداد نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم پا زمانہ کے وے ناغیبہ منے کرے وے لیکن سوخو منے کری جانا نہیں دا دے منگ تا منفی نتیجہ آ رہا ہوتا پاکستان و ہندوستان کے جلتا کہ خضر ڈیرے جاہلے پادشو جلتا کہ دا من عوالا روایات چکن دی اپا دی پہلو آغستے شو چی دی منزی ناکو پنگ مخی مسائل واضح کلی دی چی زنانا دا مریض تا پوسلا بغیر دا محرم نزی اسپتال تم بغیر دا محرم نزی سکول کالج یونیورسٹی تم بغیر دا محرم نزی خدا ماران چکن دی لڑا مانا دا صرف جماعت کی دی پکار دائی چی پاگئی ماملو کے چکر آتے تاسو کولو چھٹی ورکڑے رہا جماعت کیسے چل رہا مسئلہ دا غلط سوال چکر آتے کہ تاسو اجازت ورکڑے رہے پدی بنیاد چاگہ دا غیر دا جن ضرورت اور دین سمجھ دا دے دا دین ضرورت نہ دے دا جن اور چکر آتے کہ انتظام کی دیشی پا پیسو بانی کی گئی انتظام آتے ایک گاڑے والا گئی خلق ٹیکسی والا بک گئی بلا پیسے اور کئی خلق لیکن سبق پہ وہی اور جماعت کے لیے ٹیکسی مکسی ضرورت نہیں کوئی اوکس وہ سرا کول والی جی بس جماعت تو رسی صحابہ نے اس لڑائی لگی نہ کہ لگائی اسے نکلی اسے دیکھے ہو دمونس خبر کرے تھا نا تو بے ویل چ زنانا اور نارینا بس شریک مونس کری دیکھا چاہے حدیث کے دے شریک مونس دے کر دا کم حدیث کے دے کر دا سے حدیث ترے جی دوڑا بس شریک مونس کری یعنی خواہ خواہ خپل پچ چے کم دے او پکے لگی اردخ کل بدا ہوئی چی پدی باندے موز فرض نہ دے جماعت کے پہ فرض نہ دے ٹھیک ہے چی داغا وجہ یعنی بیا سکول ہم والا فرض نہ دے کالج ہم فرض نہ دے پردے غم والا ہم فرض نہ دے
هلته بالکل پړی وباسلې اټول باندې چې کوم ده هغه دی خو ده اخه یو بل تحریک دی داغي خلاف خو نه ګو مخالفت مقصد نه ده خو به تور شاهد وایو چې داغي زنانه خو بارزي او په پردو کورنو کې شپې هم کوي او دین هم رسي خلکو دا خیر نه په دې باندې په کار دی چې مفتیان کرام سوچ وکړي هم څه وایو که بالفرض دا زنانه علما او اواز وري په خپل د دې باندې ډېر زیات اسلو شي خودی خدا عالم آواز نہ ہو رہی دی خدا کا چاہ آواز ہو رہی چاہ آتش کسے گئی اور دل آتش وظیفے اور گئی خاں چیا بدو ہو دو سو دلوایا عقائد والا برباد کر غریبان اعمال والا برباد کر ہفتہ کے بے پتہ لگی کہ چکم کم قسم ختم نہ گئی پیشو کٹان علاسو کے ورکڑی دا وایا دا وایا دا وایا دا وایا للہ دے طرف سے توجہ پکار دا اکراہت مسلوہ داغے ازالہ کے دیشی ازالہ داغی کے دیشی مونگ پینڈے کے سبق ہوئے پینڈے شیخ القرآن رحمت اللہ تعالیٰ علیہ داغی مدرسے سرشات و ہائی اسکول ہو داغی جمعے پروز بداغی چھٹی والتا و گنوین ولاڑو ہر سڑے براتا اخپل وائف یا اخپل محرم بیرا ہوستلہ داغی گیٹ کے بے پر خودا او وسائے کے بار سڑے رہتا خپل معرفت پہ کہو آبا سپیکر مان اعلان کو زنانہ برت او کی تو شیخ الحدیث سے مولانا سرفراز خان صفدر رحم اللہ داغا مدرسہ کے اندر چل پنجاب پھٹول لگا شنڈک پختنوں کے داغا ٹکٹ خاور نہ پیخور تو لڑ سیال تک کے اندر چلی کر وہ دے مردان کے وہ دے رستم کے دے علاقوں کے دالا رکھ کہ دیکھیے آگ سر کے چڑھتا خاموشی ہے دے بیس نہیں نبے تری نبے ماما تب اخلا سے پلے ورتے سوکھ سے نا وہ جا سکے تو اٹول شے تھے گم دے آگا دے لا گلے جدا وہ جمع تو بنے سی پلے نہ پوئی ودا بولے محرم اور سر کے سگران کار ہونا دے کہ پینز وقت نہ دی نو کم سے کم یو درس لے دیجیے دو درسوں لے دیجیے جمعے مانزرے دیجیے چاہے تقریر ہو رہی سو عقیدے جوڑ سی اور بل افسوس خبر ہے دادا چے تاسو کے لڑ سے حج لا یا عمرے لا نو دا سے وقت نہیں آل تک دموز چلتا جنازہ نہیں راغ لے ٹول زنانہ چے کم دے جنازہ کئی اجر پہ ملاوی گی کن یو قیرات ملاوی گی کن خدا پختنے ٹولے محروم ہوئی نہیں جنازہ نور دن زمونږ خلک سوی جی پر دیکھو جنازہ نشتہ مونږ دغه نه وایو چې جنازہ پشتہ کہ نشتہ تاولی دا د یو لاکھ اجنو نہ محروم ہو چې پینځه ځله دا په حرم کې جنازہ ہو کی نو پینځه لاکھ اجنو دے ته ملاوی آگے نہ بولے محروم ہو سڑے یو لاکھ یو نیم لاکھ دو لاکھ روپے لگے عمرے رہتے لے دے یا پینځه شپږ لاکھ روپے لگو دے حج لیتے لی نو دا نہ په مسجد نبوی کی جنازہ ورزی والا نہ په خانہ کعبہ کی اور دیکھ سے مطلب شو را کمے دیکھ اور داخلہ کے ادراکو کی دے دے ہو بیا و شاید چمک نہیں ہو داخلہ کے ادراک نہ کی دے دیکھو را ٹول پختانہ دیکھ اب پختون آگا چاہتا ہوئی چاہ بل خواہ خصت لے شکو لیکن جماعت نہ نشد لے دا رویہ بدلول پکار دی دا درست رویہ نہ رکھ حدیث کے قدار عزی چہ زنو للنسائب اللیل للمساجد تدے خاص وجہ دخ اگر آئے چہ نور وقتوں نکی ومزی خود شپے باغی زنانا نپرے خو دے ولی دشپے خطرہ دے رہا دشپے خطرہ دے رہا رسول اللہ علیہ وسلم پاک زی کے ولی دی تاسو دیتی اجازت ورکے چے لڑش خدا مطلب ہے تو انتظام نہ کہ انتظام مسلو کا مردان کالج تجزی زنانا کہ ہلتے نزدے نہیں بھی کھیلتے جی بتاؤ سر سوکڑی کہ نہیں کڑی ہو سر تو جماعت دبارہ میں انتظام ہوگا خو صفا ہوا ہے جس ہموں کا دین سرا نہ لگی انتظام نشو بولا اور دنیا چاہے سو سرٹیفکیٹ نشترے چایا واقعی دا علم بزمنگ پکار سی آگے دپارا منگا ڈیر تیار ہو تکڑے ہو حدثنا عبداللہ بن محمد دا ہوش ہو حدثنا یوسف بن موسیٰ یوسف بن موسیٰ بن ارشد 253 کی وفات تھے
اغوی حدثنا ابو اسامہ سار میں کاغذوں نے قتل نہیں ہو زور پوستوں کا پکیرا ہوا تھا اب ایک ادارے کے لیے اسے رسول اللہ علیہ وسلم فرمائے لی دی چھ خز و تبا خط و کتابت نخے حرام دی خط و کتابت بنا خیا وہ ڈر گن جواب نہ گم ہو دارے چھ سیدہ عائشہ رضی اللہ عنہا چکم دے اگر لیگل ورتل داریں گے سیدہ حفصہ رضی اللہ عنہا اگلی لیگل ورتل خدا سے بعد مفتیان لکھی لگا مولانا عبدالحی لکھ لی یوکس دونوں لکھ لی لیکن ددے سے شرعان ثبوت نشتر ما مستقل دے مانے چپٹر لکھ لو چکیا عورتوں کو لکھنا لکھانا حرام ہے خدا سے زمک دادا رسنم مصائب پیدا کی گا وہ چکل فضائل بیان ہے وہ تو سورۃ النور نپائے کے دام وایو تعلموهن سورۃ النور ولا تعلمونهن الكتابۃ مدارا مستدرک روایت ہے ضعیف تھے ضعیف نہ بلکہ موضوع ہے کاش جمنگ استادان ہم دے تو سوچ گئی چمنگ دے سورۃ فضائل بیان ہو مجھے پائے کہ صحیح حدیث کو پیش کو کرنا کمنگا پائے تنقید کو نبی آر اس تو خلگ رہا ادا فلان کی سیب ویلی فلان کی ویلی نام دلتار سپادشی بیا تو حدیث کو سند دی آکا ماں ویلے دے وہ قبل ویلے دے وہ کلوے سڑی ویلے حاکم لو کے سڑے دس امام حاکم ڈیل وے نم دے لیکن داغے سند باوجود چاہ کا پیش کر دے نو محدثی نار آگیر کی حافظ زہبی اور تکل اکلو قاری گی چاہ مستحیہ دے یا حاکم حاکم اطالا حیا نہ در دی چدا سے روایت تم تو صحیح ہے جسنت کے دادی پدے کے دا نہیں جدا پلان کی ویلی اگزان لے دماغ سمگا دامو اجرا پلان کی صحیح ہوئے پلان کی صحیح ہوئے دا حدیث دا سند پر بنیاد بانے پاگے حکم لگی دا امام بخاری حیثیت جدا رہے اگر صحت التزام کہی دا امام مسلم حیثیت جدا رہے اگر صحت التزام کہی اور دین علاوہ دینور دا صحت التزام نہ دیکھے تو دیو جنا دا سنن ترمذی سنن ابی داود سنن نسائی سنن ابن ماجہ اگر دینا والے تو آخری مشکات المصابیح پورے ترغیب دا منظری پورے ڈیر شاہ حدیث طرح چخلق پاگئے بحث کے محدثی مدا شیخ لے لمر اور جدا پلان کی شیخ بداوے پلان کی بوئے دا غلط طریقہ رہا نارے بیل میں خبر رہا لا تعلمونهن الكتاب حدیث صحیح نہ رہے نہیں سب صحیح ہے پہلے ماں پورا خبر رکھ لیتا زمنگ استاد محترم ماں بسے قارے دے دراغ رہا باس اکڑوں ماں سر پہلے ماں اختر اگر باس تٹے پیے کھو پتہ لے گی نا سے چل بشے ماں اگر سدود بنی میں گھنٹے زمنگ باس شے ہو وہ یو خبر ہم نوٹے پشے ہو اختر دا غم شاگرد زمام شاگرد یا خو شیر چاگر وانے کڑو چدا شیر ٹیپ نشی بس لیکن چاگا تا دا غی استاز چکم دے کمزوری معلوم شو ما واضح کڑو واصل گئے چدا غلط دا خبر کدا حرام کاری بالفرض تو دا حرام کار دا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم پکور کی گئی یو زنانا لا رقیہ ورتلا درے دانوں دا کے میں دانے جڈیر راخی جی راغی رسول اللہ علیہ وسلم طویل چے مال یو رقیہ راضی یو دم راضی رسول اللہ علیہ وسلم بھی وہ رو چوبے روا نوے فرمایا علمیہا حفصہ دا الفاظ حفصے تو خیرہ ٹک دی کما علمتیہا الکتابہ لیکن سنگ جتا غیتا دا کتابت چل خود لے حرام کار دے پیغمبر کو کی ابا جو مذہب کا خیز خبری آگے نا وہ قید نے جڑی لیکن آخر کے چاہ تنگ شو نماز دے ویچ اصل کے ادارہ کنا جدا خط بیا پردو سڑو تو خط نے لی گئی مائے دے اللہ تیرا حرام والی بھی چاہ میرا ادا سڑیم دے عمل ایک ہی لیکن موبائل لے وسط موبائل لے وادے خزر وانی کہ سڑیم ران کلو یہ واضح خزر نہ دا گناہگار دا صاحبان ہم گناہگار دی چی دی والے غلط میسج گئی
دا دک یو سړي دا د دوهاري تلوار ده او دا اصل کې دې استعمال سره تعلق دا خو آلات دي. الله موږ لا جبر اکړه دا زموږ د جسد هي سره نو کدا موږ غلط استعمال کړو څه چلوي او کدا موږ درست استعمال کړو څنګه چلوي دې آلات د بد موږ وردا خلق بالغ نه دي اغلی لحاظ دارنګ الله موږ لاله تناسل را کړل دي دا پرې کې دا باندې چې بس دا هان کړو کړه ته باندې عقلی طور بالغ کې جوړې استعمال وسنګ کې رسول الله صلی الله علیه وسلم چې دا فرمایلی چې یو سړی ماته ضمانت راکې داغه سیز چې هغه د دوو اډوکو په میس کې او داغه سیز چې هغه د دوو مغانو په میس کې نو زه هغه له جنت ضمانت ورکوم دا ولې وای حالات د بد مګور دا ماته و مدا دغه حل هونه خدا بالغ کول غواړي ذهنی طور دا غلطه رویه ده چې دا به زه ختم کړم دا که ته ختم کړې نو چل بوش پخوا پخوا چې دلته کې دا تار سیستم را ده کنه دی ټی وی ګاو ده نو څه خلکو نه هغوی به ماسخوتن کې ولګېدل دغه تار به ټیټر پورې وتړ آ ټیټر به اپوزیټ وځغلو آ ټول تار وروغوت ما سے کسان دل نماتے استا سے خیر دا بہی طریقہ بن شی خلق خاص کر یہود اگی ٹیکنالوجی کے ڈیر اڑوان دی ریخ آپ پدے نہ بندی گی تمہا بخیال لا شل کر رہے نہیں تیر شی اس دار چاہ جیب کے غشے پر ہوتے اچھے سپی گوری نہ کہتے شی تدے حل لگا نہ رہے تدے حل دارے چدا اغه خلق ولا ور کول پګاری چې هغه صحیح استعمال کوي چې نشي کولای باندې مور کوي کدا سره له کدا خبر خدای خط کتابت مثلا دا انسان د ضمیر خبره ډیر خلک وی چې له باډو خطو کتابت هم نور دي میسج هم نشي کولای لکه دنیا جهان شیطانانی اصل خبره دا غره دا نه راکه وجه تعلیم دی ما هغه تعلیم کدا چل دی تعلیم کدا چل دی دا ٹھیک نہ مدرسہ کے بارے زنانہ روانی شی اسکول کالج کے روانی شی داغے مطلب نہ مدرسہ دا نہ زنانہ دا دائر بندے آدم تربیت صحیح نہ دش ہے دیر انگوٹا چھاپ زنانہ پکور کے سنگ گئی پلگیر چاہ پہ بولے پتہ ور دو دا تربیت مسئلہ دغ نہ سے کم چکھا لگ ہوئی حد ثنا یوسف اب ہاں یوسف ابن موسیٰ تابن راشد دے من ارشد دے 253 ہجری کے مرد ہے حدثنا ابو اسامہ حماد بن اسامہ 201 کے مرد ہے حدثنا عبید اللہ بن عمر 147 کے مرد ہے عن نافع نام اولاد ابن عمر 116 کے مرد ہے عن ابن عمر رضی اللہ عنہما قال کانت امراۃ لعمر دو سیدنا عمر یو خزوا دا خزی گنے بھی پخوا د غنو زنانه او رواجو او داغه فلسفه یا حکمت مونږه خودل دی الته کې شهوت پسندی نه و ځان پرې خبره پوهه شهوت پرستی نه و بلکې د زنانه پارا قیم پکارو چهره رسر سوری زمون خلکو کې دایو شهره چې دی همیشه د پارا بدایو شهد تخکاری کہ بس مقصد ہے صرف شہوت رانی رکھ شہوت رانی نہ مقصد زکی او سڑے چې د خپل خزی کم خدمت کولی شي آ خدمت دے را پر زنانہ نشی گولا دا خلقو شیاطین او د خلقو پر ذہن کی او شی جوړ کړي چې خاصه لور خزی د رسول الله صلی الله علیه وسلم چې سمره بی بیان دی پے کې ما سیوا د سیدہ عائشہ نا بل زوانہ خزشتا داغه ټول خزه د یو یو خاوند نه خودی کونډه او سیده خدیجه د دوو خاوندانو نه کونډه خدیجه سره خپل سلور بچیومو اوس خو زمونږه خود غرضی دارا چې کمې زنانه سره بچی نه خلک هغه نه گئی دا مسلمانی پورا نه ده خپګې ګمه دی باندې نه د نارینه او نه د زنانه
یو سړی یو یتیم سره یا د هغه مور سره ښه سلوک کوي، نو که هغه د په نکاح کې راشي نو ښه به کوي، او که نه بغیر د نکاح نو ښه به کوي. د اسلام چې کوم پوائنټ آف ویو دی نو هغې باندې هر څوک پوهېږي نه. بده دې دا جوړ چې دا خو زما د لور د پاسه ښځه وکړه، دا په خدي عائشې نه وروسته دومره ښه چې شوې دې سره به څه کوي. عائشه خو پیغمبر باندې په دریم نمبر یا په څلورم نمبر واده شوې ده. دا دومره د هغه چې یوولس ښځې دا نورې خو د هغې نه وروسته شوې دي. دا ایمان نه دی، دا یو رسم دی که مونږ جوړ کړی چې زه مسلمان یم. د رسول الله صلی الله علیه وسلم هر عمل هر فعل په یې کې مونږ دپاره نمونه ایښ. ډېر پخوا چې کله د افغانستان د ډېر مخکې د رشیا سره جنګ نو پای کې ډاکتران به راتلل، دا حضرانه مونږ ولیدی چې د هغې به د پنډۍ نښکته د خپې پرې وې. نو عرب به هلته کې به نږدې نږدې مونږ ایم فل کو پاکل نه با زنانه سره نکاح وتړو، نکاح به او سره وتړو شرعي نکاح، مہر مہر به هم ورکړو، پیسې به سره ډېرې. ایو نه ما ته پوه شو کې دا څه کوي تاسو دې هغه ته په دې نه پوهېږي. دا نکاح هم موږ دې لپاره کوو چې که دغلته لاس وو که دې لاس وو که دې لاس وو، موږ سره دومره زنانه کم دي چې دې علاج وکړي. د هغې جواز دپاره کوو چې کله دا ټیک شي نه بس بیا پرېږدو مونږ، ځکه زمونږ جمع خودي سره نه کېږي. زمونږ ممکن نه اوس هم پایې کې دا رواج دی، دا مه وایه چې کنه ای په ښځو ډېر مین دي. دا خلک په حکمت نه پوهېږي چې مقصد څه دی. په دې کې هر ځای کې دومره زنانه ته نه شي پیدا کولی چې هغه د زنانه علاج وکړي. که ډاکټران داسې وکړي چې هغه ګڼو ښځو سره نکاحونه وکړي، دا مصر کې یا په عرب ملکونو کې نکاح مسیار په نوم باندې هم یو نکاح دی، هغه هم په دې بنیاد باندې خلکو د جواز فتوا ورکړل. خو دلته اوس خبرېږي نه، دلته کې بس دا دې د تکړه چې دا کافر دی او دا کافر دی، ادب پسې مونږ نه کېږي، ادب پسې مونږ نه کېږي. دلته دا لو بله علمي کار دلته څوک نه کوي، فرقواریت دلته کې د هغې نقصان مونږ ته دغه دی چې مونږ د دین د سهولتونو نه خبر نه یو. او د سیدنا عمر ګڼي خضری دا ښځه چې کوم ده د دینم عاتقہ بنت زید ده، عاتقہ بنت زید بن عمر بن نفیل، زید بن عمر بن نفیل خو ټول پیژني، پنجبیرانې ټول پیژني. لکه دا شعر هغې ته یاد دي، دته معاهد الجاهلیت وایي، خو خور یې نه پیژني، لور یې نه پیژني. عاتقہ بنت زید بن عمر بن نفیل او دا د سعید بن زید بن عمر بن نفیل څه ده؟ خور ده. هغه سعید په کوم چې د سیدنا عمر خور واده ده، ادما نږدې رشته ده. کانت امرأة لعمر، د عمر یو ښځه وه، تشهد صلاة الصبح والعشاء فی الجماعة فی المسجد. سیدنا عمر چې کوم دی هغه لږ سختگیر مو، سختگیرو ډېر دا حضوی نه و چې کې تشدد به نورو خلقو نه کوو، لیکن سیدنا عمر به کوو. دته مزاج خبره وي، د غیرت توجه به کوو. په ده مثال پرې پیش کی چې پته ولګیږي چې دم د حدیث مخالفت نشو کولی. د سحر مونځ ته او دارنګې د ماسخوتن مونځ ته وراتله، فل جماعت فل مسجد، مسجد ته وراتله جماعت کې. فقیر لهان ورته ویلی شو لما تخرجینا وقد تعلمینا ان عمر یکره ذلک و یغارو، ته ولې روځې؟ ستا خاور خو په دې بد ګڼي و یغارو، غیرت کې راځي چې دا ونه وځي بار. قالت وما یمنعه ان ینهانی، سشی هغه منې کړی چې ما منی زما منې کولو کې سوال نه پیدا کیږي. قال یمنعه قول رسول الله صلی الله علیه وسلم، راوی ورته وویل
چاغه منی کئ د رسول الله صلی الله علیه وسلم دا خبره چلا تم نو ایما الله مساجد الله ایما امتن اما ولا امتم مؤمنتن خیر من مشرکتن ولو اعجبت اما معنی وینز مریت عبد وی او وینز دا اما وی ایما دا غی جمع ده لا تمنو ایما اللہ لیکن نارینو تو منگا عباد اللہ وایو تو زنانو تو بس وایو ایما اللہ لا تمنو ایما اللہ ممن کوی دا اللہ وینزی مساجد اللہ دا اللہ دا جماعتنو تو سبا دے جواب سا کوی چا منگو لے منے کو سو عزر دے چا سر دے حدیث پا جواب لا تمنعوا اماء الله مساجد الله انتظام ولو کہے گا ہر چیز انتظام کی گی دمونز انتظام ولو کہے گا لارے جدا جوڑا کہے جماعت نہ لاری نہ ہونا جماعت والا نیم کہے یا دویم چت والا جوڑ گا جمونز کہیں اس پل انتظام دار سے کہے دیش چکہ دا بچو دا تعلیم انتظام کہے دیشی دا بچیانا و تعلیم انتظام دیموشی اور پزے دے چدا دا خلقونا اوتے بہتے بوری نہ خدارہ چ دے اوخا عالم نہ خبر زندگی باب الرخصت ان لم يحضر الجمعہ فی المطر جمعہ ته حاضری نہ کول دا نفاق علامت ته چکل سڑے دری جمعہ مسلسل پریری نو دیکھو کاری بالکل تباش نو سوال ہے چ کہ اسڑی ته شرع عذر موجود دے نو آیا دے کل ہج جمعہ لنزی ہاں بالکل رخصت ان لم يحضر الجمعہ کدے جمعہ تنظیف المطر پا باران تھی مسدد دا خو مخی نمونگ بلے رہے مسدد بن مسرحد بن مسربل دیکھے لیتی ہم در تماوے لے ہوگا نا چیو محدث تدا نمونہ واقع سے شون دا ٹولم دکا وزن دینا غیبی دا خو دا پیریان و تعویز دے اپا ٹوکو کے ویلو نوز بعد پیریان و عاملین چکم دی عقیدہ لگی ہاں تعویز کی پیدا لی گئی تو ٹوک پتا رہے ویلے اچھے تو سمجھ پہ رہا ہوں تعویز پتہ سوکھ پوئی مسدد بن مسرحد 228 کے مردے قال حدثنا اسماعیل مکتا حدیث بیان کرے اسماعیل بن ابراہیم بن مقسم 193 ہجری وفات اغوی اخبرنی عبد الحمید صاحب الزیادی الزیادی یو عالم دے تاغا ملگر دے ملگر دا مطلب چاغا پورے پیوست دے داغا دا مجلس دا باہر نکی نہیں دا سی خلق ڈی نہیں دوستو دیکھیے راوی رازی غالباً سنم دے راغ مخ کے تیر شعر مخ کے نزدے تیر شعر ہے 893 حدیث سے گم دے 893 کے بشر بن محمد دا بشر بن محمد دت وئی صاحب و ابن المبارک صاحب و ابن المبارک امام بخاری دے بشر بن محمد نا پد اخبل صحیح کے دوئی شہادیث نقل کرے اور ہر حدیث چکم دے آغا صرف سنگ جدل توائی قال اخبرنا عبداللہ ٹول پدے نمبان دنی دا عبداللہ سوک دے دا عبداللہ بن مبارک یو مقام دا سرے چلتے ولی دی چحدثنا بشر بن محمد السختیانی حالت بھی خلق دھوکہ کی ددنو مسل کے بشر بن محمد دے سختیان دد قبیلہ آغیت منصوب دے دتا ابو محمد ہم ہوئے دتا صاحب دا عبداللہ وی صاحب دا ابن مبارک بولے چدے اگر پورے پیوستو اور دد اکثر و بیشتر حدیث چکم دے اگر دا عبداللہ ابن مبارک نے دی امام بخاری دویش روایتوں دنا اگست دی اور ٹول دا عبداللہ بن مبارک نہ منقول دے تو دارنگے دا
عبدالحمید تا صاحب الزیادی پا دے وجہ ہوئی چھ دے بعد آگا نا نخوزید بس آگا سرو تدہ وفات ننے معلوم قال حدثنا عبداللہ ابن حارس تدہ وفات ننے معلوم ابن عم محمد ابن سیرین دا ابن عم دے محمد بن سیرین ابن سیرین مشہور تابیخ اور تعبیر الرویا ڈیل و عالم خدا کم کتاب سے مشہور دے تعبیر الرویا دار ابن سیرین نہ دے دا سے گپ لگو لے رکھ ٹھیک تھا عالم آگا ہو لیکن دا کتاب دارا نہ دے پتہ لگے چاہ لکھ لے. قال ابن عباس لمعزنه فی یوم مطیر سیدنا عبداللہ ابن عباس 67 ہجری کے مرد ہیں اگر خپل معزن تویلیو فی یوم مطیر دا باران پروز دے طائف کے پاتے کے دکھا و دا باران پروز اگر تا خبر اگلا چہ اذا قلت اشہد ان محمد الرسول اللہ بانگ چو ہے دید اللہ رسی فلا تقل حی علی الصلاه اے پسے حی علی السلام آیا بلکہ آیا قل صلوا فی بیوتکم صلوا فی بیوتکم فکان الناس استنکروا نو گویا کہ خلق دا سے ڈیرا ناشنا ہو گنل چھ حی علی الصلاه پر ایسا ہے اسے صلوا فی رحالکم اصلوا فی بیوتکم بس عقیل ہو جواب ورزی نو قال فعله من هو خیر منی دغ شان کار کلو آغا چا چا زمان غورو یعنی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ہم دا سکلو دار خلقو تا ناشنا نے لگی دا تو کن دا تو پتو لگی تا دا خلقو کافر ہونو کتے ہوشی پدی عمل نے کیا بیا مر گرتیا بے زمانگا علماء صاحبان کئی پسر بے اولا لگی دا یو اختیار دے بس کتے استعمال ہو لیشی دا ضروری نہ دا چتے ہوگا کہ اسڑے استعمال ہو لیشی اجازت کرے اور دے دے کہ حافظ ابن حجر دا لگی چکلا یو سیز کے دا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نہ رخصت ثابت شو نہ پتہ لگے دا چ دغل تک پدے رخصت بان عمل کول عظیمت پدے رخصت بان عمل کول عظیمت ابیا احناف پدے باب کے سویل احناف چکم دے اری پمون پسفر کے دمونز دا قصر قائل ٹول احناف قائل خو کہ یو سڑے زان لمونز کی یا مسافر امام پسی مونز کی او دمونز پورا ہوگا قصر پدے مونز پورا ہوگا سلور رکاتی مونز سلور رکاتا نا احناف یہ دمونز نرشو مجھے نہ دشے منز واجب الاعادہ دیکھ دا فقہ لو لے گا دا تا سو سوک نہ کھئی منز واجب الاعادہ دے ولے دا احناف ہم دا اصول لی چکم دے رخصت حدیث کے موجود دے نوم اغیبان عمل کے والعظیمت سیدنا عمر دا تا پوس کلو مخیتا سو حدیث ویلے دے یا رسول اللہ اخو عجیبہ کر دے دورا کا دا موز دا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم جواب داو دا دا اللہ میل مستیا دا کتا تا یو بنی آدم دا میل مستیا وی اتلر نشے نا خپئی کی خوشا لے پکار دائے دا اللہ غن دلوے ذات میل مستیا تا قبول اگر نو کتم مقیم امام پسینے زان لموز کے یا مسافر پسی موز کے نو موز کے قصر گو کبھی آپ نے منطق نہ پوئی کہ جفار کے قصر کی اور سنت پورا گئی خاں پدے منطق لاپو نہیں شو رسول اللہ علیہ وسلم خوب سفر کے سنت نفل نہ بول البتہ دو منزل داسی چاہے سفر اور حضر کے نہ پر خود یہ ودا سار سنت او بل لشپ بہتر تموں گے بہتر تو واجب ہوئے ہو تو سار سنت تو سنت ہوئے داغو آغام راہم دی سمجھے ویتا راہم دی تو داریں گے دا سہار دورا کا دا سنت تا ہم دی
خلق دا ډیر بدو غنو نا ویل فعلہ من هو خیر منی دا کار هغه چا کړو چې زمانہ غورو ان الجمعه عظمت جمعه چې کوم دی دا عظمت دی او زه چې انی کرهت ان احرجکم فتمشونا فی التین والدحز زدا بد غنم چې تاسو ل حرج درکم تکلیف درکم او تاسو په خټو کې او په لیتړو کې روان یا هغه د بچکولو لپاره چونکې رسول الله صلی الله علیه وسلم اجازه ورکړلې نو موږ ځکه اجازه ورکړو اوس پدې کې د اجتهاد مجال شته حدیث کې کې بل فرد لیتړو یا د خټو گنجائش نه وي بیا خبر بس جوړي تو ایتلل بغیر او بیا سړی سره سامان داسې موجود وي چې پائے کې د جامې بچی لوندی کی نه اوس مشته سامان تقریبا هر چا سره لاری گسیم پخی یعنی مونږ ګرځه کې تعقل نه یو قائل لیکن دې حدیث کې د صحابي الفاظ باندې سوچو گا نو دا د اجتهاد مجال پیدا کوي چینی کرے تو ان احرجکم حرج پیدا کیږي محور د باس شه حرج تاسو به خټو کې راځي جامې هم خرابېږي غرزه کې وا لاس پہ وات شي مطلب دا چې دغه د اجتهاد مجال پیدا کیږي تاسو خوش کاله لیدئ اس کې کومه کوم نیبل اوچ کړه سره لیدئ اس ینه د حکم وجه سره مدا متن کې موجود دا حدیث بار نه موږ نه وایو نو که پدې څوک زور واچي چې بھائی ستا غاڼې نمبر یا د اوبو نمبر د شپې نیمه شپه خوځې کنه او سامان در سره سامان در نمبر شو بار کې یو اجتهادي امر شه دی خو دې لپاره به بهتر دای چې دا د رسول الله صلی الله علیه وسلم په عمل کې موقع دی شي چایا واقعي هغه سره دا ویلو او کنا د دې صحابي اجتهاد یعنی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم خود صرف دا ویلو چې صلوا فی رحالکم وجہ نہ ویل صحابه کرام مجتہدین خود ہی کنه خود اجتهاد هغه اختلاف و دې کې راضی کی او سره دا وی چې بھائی دره صحابی اجتهاد دی او سره دې اتباع پما لازم نه ده تا د سره شویل ٹھیک ده اوس البته کړه ټول صحابه کرام و اجتهاد و داس بیا صحیح ده باب من عین تو تعال جمعہ والا من تجب جمعہ مزل ودا کم دے ناراضی صحابہ کرام مونږ ګورو چې غید فرسخ نه براتل او سوق ودا سلور میل نه راتل فرسخ سمری فرسخ درې میلې فرسخ وی درې ویلا سو چې دا فرسخ نه وراتل یا به سلور میل نه راتل مطلب دا سو به دریو میل نه راتل او سو به سلور میل نه راتل مطلب دا یې چې باندې جات تیر تیر چا پیر د یو مصر نه د یو غټه قریه نه ګیر چا پیر باندې جات شته صاحب کرام او عادت دا چې به جمعې مونږ لتلل د سلور میلو نه بدلل نو دې نه شاباز ګړه درې میلو ده شاباز ګړه دې نه درې میلو ده دومره اسانه مسله نه ده چې بس توې چې دا بانډه را پدې کې جمعې مونځ فرض نه بس پکې مونځ کوه دومره اسانه مسله نه ده صحابه کرام برا اتلل د دې لپاره چې د نفاق نوزي هغه پدې کې سستی نه کوله او تیر درس کې مونږ ویلو چې دا قبا خلق بم مسجد نبوي ته راتل مسجد نبوي چې سړی قبا ته ځي کم از کم یو نیمه غنټه لګي پیدل چې ځي دا هم را فاصله ده کجرو باغونه پای کې چې سړی وځي مسجد نبی نه بالکل ناک کی سید میں نو قبا ته دی تقریبا یو نیمه په کم دو غنټه کې رسی پیدل دا هم را مزل کې دومره ټایم کې سړی دغه درې درې نیمې لګي سلو رسول الله صلی الله علیه وسلم دا ملګری په قبا نه راتل جمعې مونځ به وکړو
نو کله به داسې وشو چې د مازیګر مونځ به وشو، نو رسول الله صلی الله علیه وسلم به مازیګر مونځ پسې متصل قبا ته لاړ، دې لپاره چې خپل هغه ملګري وویني چې هغه بوډاګان دي، کمزوري دي، او ملاقات نه دی شوی، جمعې ته نشي راتلی. او چې کله به د جمعې په ورځ فارغ نه و، نو بیا به د خالي په ورځ لاړ مانځه نه رسو. دا د رسول الله صلی الله علیه وسلم د خپل قوم سره او د خپل ملګرو سره محبت چې یافته کې یو ځل لیدل غواړي. نو دغه پهلوګان زموږ خلک نه بیانوي، یعنی پکار دا چې د هغې مونږ معاشي اقتصادي یا ماحولیاتي آداب وښیو خلکو ته. نو بس هر ځای کې عبادت باندې زور واچولی شي او د هغې چې کوم مقصد دی نو هغه فوت شي. مقصد درې دغه دی چې خپل ملګري هغه یاد کړی شي، د هغې د روغ رنځور تپوس وکړی شي. دا به کول هغه من عین تو تال جمعہ والا من تجبو پچا لازم دی دے حدیثوں کے خپل راضی. بس قال عطا اذا کنت فی قرية جامعة، اول قرآن پیش کرے لقول اللہ عز و جل اذا نودی للصلاة من یوم الجمعہ. اکم خلق چیزا حدیث حجیت نہ منی نہیں تو آئے جمعہ موز بچا فرض ہے تو پوستے ہو کہ قرآن کی اشتر جانے جی بچا فرض ہے. ندا آواز تو ہوئی اذان، اذا نودی للصلاۃ من یوم الجمعہ، کله چې اذان وکړی شي د جمعې په ورځ د مانځه د پاره، فاسعوا الی ذکر الله و ذروا البیع. تاسو چلو کې په تلوار باندې لړ شي د الله ذکر ته او خرید فروخت پرې ده. چې یو سړی حدیث نه تسلیمی نه ده ته وایا چې د جمعې مونځ دا به څنګه حدیث پرې دا وای، حدیث مو بیانوا، موږ ته جمعې مونځ قرآن مجید کې وخه. حدیث نه بغیر قرآن مجید نه حل کی تغه وجه دارا چې کم شی آلته مجمل لے نو رسول الله صلی الله علیه وسلم پخپل فرامینو کې او پخپل اعمالو کې سنتونو کې داغه وضاحت کړ. دا دوار یو ځای دی، منبع یو دا یو بل ته پټکرو مو اور ولا تا بیوقفانو کار دی. هلته به یو شی مجملی، دلته مفصل شي، هلته به یو شی عامی، دلته به خاص شي، هلته به خاص ذکر شي، دلته به هغې کې عموم راشي. یعنی د قرآن د وضاحت لومبنی حق چا ته حاصل دی؟ رسول الله صلی الله علیه وسلم. نو رسول الله صلی الله علیه وسلم سفر مایلی دی باره کې کته دا مطلب واخلی کوم چې قرآن لیکي چې اذا نودی للصلاۃ من یوم الجمعۃ فاسعوا الی ذکر الله. دا وقار ډیر خراب شي، آواز سو زمانہ کې خدا سے و چې خلکو په خلې باندې آواز کو، سپیکر نه و. ټیک دی، وکیلی کې و پاتې شو، وہ چې سپیکر لگے تو خواہ غر پورے نہ سی گا. نو که غر کې یو سړی آواز یې موسیقي نو پاغم د جمعې مونځ فرض شو، نو قرآن په دې آیت باندې عمل کولو کې حرج شته که نشته؟ دا مسئلے وہتا تھا بجوہان حدیث حل گئی، قرآن مجید کیا رہا مسئلہ نہ حل کی. ٹھیک ہے نا، قرآن تعالی اصول درکڑی دا ہر چیز اصل ہے درکڑے در اللہ داغے تفصیلات رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کہی بیا عطاب ویل اذا کنت فی قریت عطاب نبی رواح فی قریت جامعات کرے جے تپ الوی کلی کی فنودی بالصلاۃ من یوم الجمعہ او د جمعې په ورځ باندې آواز وکړی شي د بانګ فحق علیک ان تشهدها نو پتا لازم د جتا ته حاضر شي. سمعت النداء او لم تسمع هو کتا اذان اوریدلی او کوئی نه اوریدلی چې کله لوی دی او د بانګ ټایم شوی جمعه ته ځان رسو. وکان انس رضی الله عنه فی قصره احیانا یجمع واحیانا لا یجمع. صحابہ بانے یو اعتراض دارے لیکن سیدنا انس قصر راغے کا نا قصر، قصر سے دوئی بنگلے دوئی انس با پخپل قصر کے کل کل جمع موز کو اکل بینکو اگر جی بنگلے جوڑو رہے پیغمبر خمان اکلے والا چھ بنگلے بنا جوڑو رہے دنیا پورے بزلنا تڑے پیغمبر جلال نو صحابہ اکرام بنگلے جوڑو رہے شروع رہے
ستم اعتراض نه دی خل ته توای دا ثابت ول ستا په دې مری جدا ته جوړ کړو کنه دا کفار نه تیار اباده چې کوم دې قبضه کړی شوی په جهادونو کې هغه دې استعمال کړ صحابه کرام دا هو مجاهدین وګ اسلام خریدو نو چې اوځي کې بنگله ملو شو نستا په خیال ا بنگله ونړې اوس تباہی کی او کنا استعمال کی راولی خدا شان ته عبادت دی خامہ خا پساو اعتراض کے دیر پا درو حافظ کتابو چو غره کندا کس مری وایتو نه بیڑے شی جو مکڑی اچ اسڑے واقف نہیں نہ پاگا مانے سم میگی لگیا شیخ کہ خدا ہوا کی عجیب چلے گلا پیغمبر من کی ودی بنگلو کی اسی کی پرے جائی فتح کلی نو دے دا وی چې ویناله ونه بیا ځان له سفر جوړ کړ دا د ذهن دی مالو لیدا باقی نو دوه مې تر اعزاز دی چې ګوره کله جمعې مونږ کوي کله نه کوي رکاشه ته حدیث د استاد نو وګه سیدنا انس پخپل دغه امیر د هغه دقیق احیانا یجمعو کله دې په خپل قصر کې د جمعې مونځ کې دغه چې امیر کمزې کی نو الته کې به د جمعې مونځ کې کاغه یو بیٹه کې او یو اجره او یو قصر دې او یو جماعت خو چې امیر کلم دې موجود دی نال ته مونځ کې کې د جمعې ته کله به او کو احیانا لا یجمع او کله کله به په قصر کې جمع نه کولا بلکې مسجد ته بلار نو الته کې به جمع وړه دا نه مطلب دې جمعې مونځ پرې خو اردو کتابونه ګوره نه بس هدایت به مو نه اردو ترجمه والا به نه پوهیږي بیچاره ګان ما سو وي پښتو والا به نه پوهیږي یعنی د قصر کې به کله کله د جمعې مونځ کو ولې امیر چې کوم ځای موجود وي نو هلته کې د جمعې مونځ کوي هغه کولی شي او کله کله به نه کو دای په دای به جامع مسجد ته لاړو هلته به مخکې مونځ وکړو دا نه مطلب چې کله به جمعه کولا او کله به نه کولا نه مطلب او هو بالزاویه علی فرسخین دے په زاویه کې او زاویه ذکر یو دوه هفته مخکې مونږ غړو دا دغه یمن علاقې زیرخ علی فرسخین دو فرسخه جو درې فرسخه یو ملي حدثنا احمد بن صالح مونگ تا حدیث بیان کرلے دے احمد بن صالح مصری 248 کے مردے اگئی مونگ تا حدیث بیان کرلو عبداللہ بن وہب 197 کے مردے اگئی مونگ تا حدیث بیان کرلو عمر بن الحارث دیکھے فرق بانے ماں پو اکڑے وے چین ممرے پسے کل وو راشی دا عمری مونگ دا ٹول تعلیم یافتے ہو کتاب اخلی عمر عیار انمی والا سے اخلی عمرو عیار امرو دا آغا عمر دے رضی اللہ تعالیٰ عنہ چاچ فیصلہ کرے دا دا سیدنا معاویہ او دا سیدنا علی بمینس کے ناغا نے عیار جوڑ کرے دے ادر او جنے کسی پا پمفلٹ کے وارا چولی دی تا ٹول ما شمان تا رو رو پا ما شمانی کلوستی خ دم رضا مونگا حس بے کار شوئے دے چی مونگا صحابی و غیر صحابی کے بفرق نپوئے گو اگا سیدنا عمر عمر دے رضی اللہ تعالیٰ عنہ فیصلہ کرو ان کی چکلہ دے پسی وہ نہیں نو دا عمری بن الحارث 148 کے عمر دے اگا نقل کی دو عبداللہ بن ابی جعفر نا 132 کے عمر دے اگا وہی چ محمد بن جعفر بن زبیر بن عوام 119 کے عمر دے حدثہ عن عروہ بن الزبیر حدیث اگر تو بیان کرے دے عروہ بن زبیر بن عوام 94 کے مردے عن عائشہ زوج النبی صلی اللہ علیہ وسلم سیدہ عائشہ چگا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم بی بی دخ 57 ہجری کی وفات شیدہ قالت کان الناس ینتابون یوم الجمعات من منازلہم والعوالی خلق برات لل خو ین تابونا نمبر پا نمبر ادا سے بانڈی چالتا دا جمعی موز فرض نہ رہے نو علتا نو خلق نمبر پا نمبر دا جمعی موز درات لے لگت ورون دی بالفرض نو دی جمعی یور اور لڑ نو بل جمعی بل رون لڑ
یو ځای کې دوه گاونډیان اوسېږي، نور څوک نشته رہے. یو جمعه یو گاونډي مسجد نبوی ته ځي، کافر کافی مزل گئی، بل جمعه بل گئی. د هغې یو فائده دای چې نبی سزونو نه واقف شي، او بنیادی مسله پکې دا ده چې د رسول الله صلی الله علیه وسلم حالات هم معلوم شي، او که نوی دین سره راغلي د هغې نه واقف شي. دا د هغې سوچ وخ، زمونږ د خلکو دا سوچ نشته. لکه درس کې شرکت، جمعه کې شرکت، یا په نورو دای سزونو کې چې هغه انساني پوهې دپاره وي، په هغې کې د چا نمبر ممبر مسله نشته. ده په ځان یو شی جوړ کړی دی خلکو، د دې وړه ټول جاهل پاتې شو. دا به کم ځای نه راتلل، دا به راتلل د خپلو کورونو نه ولعوالي، دا غیر چاپیر د مدینه منورې نه وړې واړه واړه کلي دي، بانډې دي. هلته جمعې مونځ نه لري فرض، ځکه هلته نه به راتلل. فیاتون فی الغبار، ای به راتلل په دوړو کې، دې شګو باندې چې ډېر زیات نورو لګي، او په کې د خورې امیزه شومی نا دوړې ډېرې خطرناکې. یصیبهم الغبار والعرق، هغې ته به ورسېده دوړه او خوله، سخته خوله به شو. فیخرجو منهم العرق، نا هغې نه به څه چلو شو، ډېره زیاته خوله به وته. فاتا رسول الله صلی الله علیه وسلم انسان منهم وهو عندي، رسول الله صلی الله علیه وسلم ما سره پرده به وي مینځ کې خامخا. یو سړی راغی ورله، رسول الله صلی الله علیه وسلم تو فرمایل، لو انکم تطهرتم لیومکم هذا، که تاسو دې ورځې د پاره لامبل کړی وې نو خبر مو کړی. دا دلیل دی دی چې دا واجبون واجبون که مو کنه، دا یې مطلب محض تاکید ورکولو. دلته کې رسول الله صلی الله علیه وسلم دا نه ویل چې لازم ده، کته اصول ته ویره که تا کار دی وکړه لږ خبرې. خو دینه معلومه شوه دا چې د جمعې په ورځ دا لامبل وغیرہ، د دې اصل مقصد هغه نظافت دی چې سړی لا د بل سړي نه کرکه نه ورځي، تنګول نه یخ. اوس هم دا خصیص دی، د دې شان ورود کې مونږ مخکې ویلو چې دغه زمانه کې د خلکو جامې دا به د وړی ویخ، خوله به هم راووته، او کله کله به داسې مشو چې مسجد نبوي ته به راغلل، هغې کې سفر و، هغې باران به شي، او نه به طبقاوېده به چې لاندې نه د خولو بوی، او د پاس نه دغه اوبه راځي په سړي باندې، او په وړی باندې راځي، او بیا د ګډې او د بیزې وړی، او ډېره بدبو پیدا کوي. رسول الله صلی الله علیه وسلم دې باب کې ډېر نظیفته و، او ډېر نازک مزاج و. هغه په نرم انداز باندې خلک پوه کړل چې دا سیز ختم دی، خداره چې دې ته په دې نظر وکدې شي او دا پوره کړی شي. باب وقت الجمعه ته اذا زالت الشمس، دی کسه نشته دی، آسان آسان دی. دی کې اختلاف دی په دې باب کې چې د جمعې په ورځ باندې د زوال نه مخکې جمعې مونځ کېدی شي که نه شي کېدی. او د بعضې ائمه او رائے داره چې کېدی شي، او د هغې وجه عقیده وي، اجتهادي وجه ده، چې د جمعې په ورځ باندې چونکې جهنم ګرمولی نه شي، د ماسپخین مونځ د زوال نه مخکې کول، یا د زوال په دور کې د زوال نه لږ غوندې مخکې مونځ کولو حرام والے چلے حرمت. د هغې وجه هغه دا ده چې دغه وخت کې جهنم چې کوم دی بړکاول شي، چونکې جمعې په ورځ کېږي نه، نو لہذا د زوال نمخ کې هم بعض ائمه د جمعې د مونځ د کولو د جواز قائل دي، لیکن حق هغې سره نه دی، ځکه دا حدیث په دې دال دي چې نه زوال نمخ کې نشته. وقت الجمعه ته اذا زالت الشمس، ته امام بخاری رجحان هم دې طرف ته رہے، کنج احناف رائے ده چې د جمعې مونځ هغه وخت کې چې اذا زالت الشمس، چې کله انور زوال شي، زوال نه مخکې نه. د بعضې ائمه رائے ده، اجتهادي رائے ده، اختلاف هم ساتلی شي، موافقت هم کولی شي. وکذلک یروا عن عمر و علی و نعمان بن بشیر و عمر بن حریث رضی اللہ عنہم، دا صحابه نمونه واغسل چې دیم دغه رائے ده. حدثنا عبدان،
د عبدان نوم چې کوم دی عبداللہ بن عثمان دی، عبداللہ بن عثمان وفات یې شوی دی په 220 کې. هغه وی اخبرنا عبداللہ بن مبارک، دام د عبداللہ بن مبارک شاگرد دی، هغه وی موږ ته حدیث را کړو یحییٰ بن، حدیث بیان کړو یحییٰ بن عبید. عبداللہ بن مبارک وفات شیر پہ 181 کی. یحییٰ بن سعید بن قیس 143 کے مرد ہیں. انہ سأل عمرہ، د تپوس کرو دا عمرنا، عمرہ بنت عبد الرحمن، عمرہ بنت عبد الرحمن بن سعد بن زرارہ 98 ہجری کے مرد ہے. دا ڈیر لو عالمہ خضرا محدث دا. یو دوکا دا منکرین حدیث کئی چې دا حدیث سے کم دی دا عجمی سازش دے، دا قرآن خلاف دا عجمی سازش دے. او اگے سر دویم خبر ادا کئی دا پرویز کل دا اسے ٹول ویخ چې دا ایرانی سازش دے، زکر دا ٹول محدثین چې کم دی دا ایرانیان دی، ایرانی روافظ دو ویخ دا نوی نوی سزونا را دیخ مطالعہ دا پخوانے شبہ دا. دا عمرہ بارکی دا ما سر کتاب چلے دا ابن سعد الطبقات الکبیر دے، دا ابن سعد خالص عربی دے، زہری دے گا دے درے عمرہ لان دے لسم جل دے، ادا خبر دا پدویم جل کم لکل دے 445 صفحہ کے دے یو خبر رکھے. عمر بن عبدالعزیز ایرانے ہو عربی ہو، عمر بن عزیز عربی دے غیرانے نا. کتبہ عمر بن عبدالعزیز الہ ابی بکر بن محمد بن حزم، عمر بن عبدالعزیز ابو بکر بن محمد بن حزم دا خط لکھلو، خط کے داؤ ان انظر ما کان من حدیث رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، چکم احادیث دا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم دین آغا او گورخ احادیث وی او سنت ماضیت یا سنت وی، سنت جدا چیز دے او حدیث جدا چیز، سنت جدا چیز دے او حدیث جدا چیز دے، حدیث فرمان تو ہوئی او سنت عمل تو ہوئی. او حدیث و او حدیث عمرہ ادم علو یا خضرہ، یا حدیث وی دا عمرہ درے خبر اکڑے. انظر ما کان من حدیث رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم او سنت الماضیہ او حدیث و عمرہ فاکتب ہو نداولی کا جدا. تاریخی حوالہ یاد ہے کہ دا تا دیر رست خبر ہے کہ دا بتا دے سے وہی بخاری ہو جی دیر سوا کال رست جمع شہد ہے گا پہ لگے مڑا معرفت علم الحدیث مقدمہ کے ماں ڈیر دا سے تاریخی روایات لکھ دی چد رسول اللہ علیہ وسلم پجن کے احادیث قلم بن کر شیر دی. دا ایرانی سازش نہ دے، دا عجمی سازش نہ دے، دا جس وہی خلق دا گئے منگ بار بار جواب نہ کر دی چدا جی فلان کے اور فلانے فلانے وجہ دا گئے دارا بنیادی طور ابن خلدون اگر جواب لکھ لے دے چارب خلق چکم دے عغیب خط و کتابت نہ کہو دا بید اخپل شان خلاف گنب منگا چواڑو نے زمگ دے علاقوں کے ہم خانان و پخپل بچو سبق نوے سبق آغا سوکوئی جد آغی زمکہ نہیں چاچ زمکہی ناغی سبق نوے دیوئے ناٹو رنگوٹا چابو دا شان عرب ہو با لکل لستل دخپل شان خلاف گنب دا دیرہ پارا باغی خادمان ساتل او اکثر فارسیان دا وجہ نہ وجہ اسلام خلاف اکثر فارسیان و عجم اور چکل رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم دا ایمان دعوت ور کو نہ ام دک کے فارسیان و دک کے عجم و مخ کے اسلام قبول تو دے وجہ نہ اکثر احادیث جمع کو ان کی اکثر مفسرین
دا عجم دی دا وجہ نا چې اسلام خلاف سازو دروغ وی خلکو دا عمره دا او دا اډر سو کوي وینا دا عمر مې لوزیز کوي عرب دی په خپل عربی دی عمره عربی دا محمد ابوبکر بن محمد بن حزم عربی دی دا ابن حزم نه کوم ځای لیدیس دی هغه نه دی دا هغه د زهری د زمانې سره دی انظر الى ما کانا انظر ما کانا من حدیث رسول الله صلی الله علیه وسلم او سنت ماضیه او حدیث عمره فاکتب ہو داولی کا فینی خشی تو دروس العلم و ذہاب اہلی دروس زڑے دل ختم دل زکا زیرے گم چ علم ختمی آگے زمانہ کے زیرے گم اس بس چلی اس بہر ہم ڈیر زیادہ اخ کرے بہلے گی یعنی عمر بن عبدالعزیز پخپل زمانہ کے یریگی جزا اویرے دم چ علم ختم شو اور داریں گے ذہاب و اہل ہی ددے چکم مستحق و علماء اگر وہ روزی اس کو نشتہ رہے اس کو مشکات خی نہ ختم شیخ الحدیث و حیدر سو یہ رمضانی دورہ چونکہ رمضانی دورہ نہ شیخ القرآن ہی بس بتا دو ڈیر زیادہ شیر اور دو دیا واد دغال نہ دے پو یونیورسٹوں کے ہم کٹ پیسٹوں کی اگر پی ایچ ڈی شیخ لیکن اور دیو اللہ ان شاء اللہ تو البس خرید پڑید دے دو ہر سے پلیت شیخ پویا مویا نشتہ رہے دا حوالہ جہاں سر یاد و ساتھ ہے چہ دا عجمی سازش نہ رہے دا دا عرب و علماء دا طریقہ و اگی غختل دا چہ اسلام چہ گندے رائے محفوظ چہ اسلام آواز قرآن کے نہ رہے بلکہ دا رسول اللہ علیہ وسلم احادیث اور داغ سنتنوں کے ام دین دے دا آغا عمرہ دا چداغے در روایات جمع کول حکم عمر بن عبدالعزیز کلو ہاں تو خلیفہ راشد وہی کا نا خلیفہ ہم دے راشد ہم دے عمرہ تپوس اگلیشا عمرہ بنت عبدالرحمن نا عن الغسل یوم الجمعہ فقالت نغی ویل قالت عائشہ رضی اللہ عنہا سید عائشہ فرمائے لی دی کان الناس مہانتو مہانتا انفسے ہیں مہانہ کتبتو ان دے جمع دے مہانتو کتبتو کتبتو دا کاتب جمع دے نو مہانتو دا ماہن جمع دے مہانہ ماہن میم ہین ان سے دوئی کسب کول کار کول سڑے لاس خو مزدوری کی ناغت ماہن ہوئے خلق سے شیو مہانتا انفسہم دیار مارو وکانو اذا راہو الی الجمعاتے امام بخاری استلال دا راہو الی الجمعاتے نہ دے راہ روح مخی ویلے شہر ہے امونگا ترجیح دے لور کلیوا چہ مطلق لوتم راہ روح ہوئے لیکن اکثر اہل لغت دے طرف تے دی چہ دا زوال نرستو اول ٹیم کے کم خلق دی نئے تراہ روح ہوئے ان امام بخاری رحم اللہ رجحانم دے طرف تے دے چہ دا جمعی مونز با دا زوال نرستو کی گی دم رج فوراں بکی گی دا بنے کی گی دا کم جی زمونگ علاقوں کے رواج دے کانو اذا راہو الجمعت راہو فی حیعتہم اغیبت لل پخپل حالت کے یعنی کم جامعے چھ بے غستے پائے جاموں کے بلڑ مجھڑے دیار ماری دکار جامعے غستی فقیر لہم ناغیتو ویلشو لوی غتسل تم کتا سولام بلن خوی جامعیم بدلے گئے دا انداز دے گا نا لوی غتسل تم کتے ولام بلن خوی کلا خو رسول اللہ علیہ وسلم واضح فرمائی جے واجب علی کل محتلم او کلا یو غریب سڑی سره خبر دا کیچ لوی غتسل تم فرق ہوئے گا یعنی یو سڑے چے ڈیر کمزور ہے نو پاغبان روب نہ جمع ہوئے اتوی کہ دیو لام بل نخوی پیدا غربت تو گوری داغا محنت تو گوری داغا مزدوری تو گوری دین دام پتہ لگی دا چے دا جمعی دموز نمخ کار کول سا حرام نری کار حرام ہے رسول صلی اللہ علیہ وسلم بمانے کڑے
اره پښتنو کار دی چې دې جمعې پر اسکار نه گئی بدې غني خو جمعې مونږ هم نه گئی عجیبه کمال دی چوټي غواړي او جمعې مونږ نه گئی جمعې د مونږ نه مخکې کار څه ممنوع نه دی عجیبه دا کار د ځای نیخ په نیغ راحل که کار ممنوع وی نو رسول الله صلی الله علیه وسلم به هغې منع کړی وی چې منع نه کړل نو مونږ په دې پوه شو چې کار کول جایز دی رسول الله صلی الله علیه وسلم دی سره غریبانانو سره رویه دا هغه نرمه ده په خلاف زمونږ رویه غریبانانو سره سخت وي او مالدارانو سره نرمه وي شیخ القرآن کیسه یې اورېدلې ده طالب نه چاته پوه که چاکو دې څنګه دی نو هغه وی مولی ته واوه او گنی ته هې یعنې مولی ته ډېر تکړه دی او گنی ته هې هې گئی دغه زموږ د خلکو رویه ده پلار مور سره څه رویه او بار خلکو سره څه رویه هلته ډب خوري که نه هلته ډېر جی جان سره او ډېر سروې ښکته کړي او خپل مقصد وباس لیکن کور کې پلار سره مور سره ترور سره ورور سره خپلوانو سره په یوه عجیبه عجیبه سیول نه ښیي دا رویه نه ده پکار کم سړی چې هغه تا ته ډېر محتاج دی او د هغه ډېر خیال ساتل پکار دی حدثنا سريج بن النعمان 217 کې مړ دی هغه وی حدثنا فليح بن سليمان 168 کې مړ دی عن عثمان بن عبد الرحمن بن عثمان التيمي تد وفات نه معلوم عن انس بن مالك رضی الله عنه ان النبي صلى الله عليه وسلم كان يصلي الجمعه رسول الله صلى الله عليه وسلم د جمعې مونځ کو حين تميل الشمس کله چې ونور کوک شو زوال نرست زوال نرست به د جمعې مونځ کو لیکن لومبنی وخت کې به کو دیو نه بعد خلق د دا کو لګی دا چیرې غندې زوال نه شو بالکل رستو حدیث کرا دی دویم کرا دی چې تبکیر به کو ډیر وختي به کو یره د عام ماسپخین د مونځ د ټایم نه وای د جمعې مونځ مخکې کو دلته هر رواج بالکل بدل لے مونږ ډېر کوشش وکړو ما بدل نه کړو از حد کوشش ما کړو لیکن نه کیږي دا وجه دا چې غیر چاپیر ټول خلق عمدک کچل گئی چې رستو رستو به کېږي خپې وخری راخری یعنی ښه خبره دا وه او علماء دیوبند کې چې کوم محتاط خلق غریم وای مفتی رشید احمد لدھیانوی خپل کتاب کې لیکلی دی هغه فتاوا کې چې پکارداری چې څنګه بانگ ویلی شي چې امام راشي او خلق هم راشي امام خطبه ووي او مونځ شي لکه بالفرض امام واعظ کوي او څوک وي د واعظ اورېدونکي نو د مانځه نه رسو چې کله سنتو کې نه امام دې ورته واعظ وکړي که دوه ګنټې کوي که درې کوي که څلور نو په دې څوک عمل نه کوي هغه د دې متشدد وي جی متشدد دی متشدد نه دی خو دې طبیعت خلاف کار کوي صحیح خبره یې کړی ده زمونږ د تقاریرو د جمعې اصل ټایم مونږ نه رستو کړی ده لکه زمونږ د جمعې دا جمعې نه علاوه نور مونځونه زمونږ یو بجې نو په کار دای چې د جمعې مونځ مونږ سوا بارہ بجې وکړو سنت مطابق بدای دا نه ده چې د جمعې مونځ مونږ دوه بجو ته ورسو یا په کم دوه بجو ته بیا چې مونږ کوم ځایونو کې سبقونه ویلي هلته خو ډېر بد حال وو لکه پینډی کې چې مونږ د جمعې مونځ وکړو او د خپل ځای نه به وتو بار مازدیګر بانګ به وای دومره جمعه به دومره لیټ وه چې بس د مازدیګر بانګ به وای تقریبا دا سنت ژوندي کول پکار دی من احیا سنتی امیت اتباع دی چا چې زما داسې یو سنت ژوندی کړه چې زما نرسته مړ شوی دی فلهو اجر و میت شهیدن تدر پارا د سلو شهیدان اجر دی یہ څه مطلب دی تا به سل ځله خلق په دې مړ کوي نو اله یې وته یو سنت ژوندی کړی شو سلو ژوندی کول آسان کار نه دی دا خو دا مختصر مختصر چې رفع الیدین کا امین بالجارو کا دا خو هر څوک کوي دا به را ژوندی کړی دا ما چېرته کم وی چې جمعې مونځ سوا بارہ بجې وکړې بیا پتہ لگی ڈاڑے گران کار دے
مشکل کر. حدثنا عبدان قال اخبرنا عبد اللہ قال اخبرنا حمید عن انس عبدان دے وسویل عبداللہ بن عثمان 220 کے مرد اگوی حدیث بیان کرے امنگتا عبداللہ بن مبارک مراد دے اگئی امنگتا حدیث بیان کرے حمید بن ابی حمید الطویل 143 کے مرد اگر نقل کی دے سیدنا انس بن مالک رضی اللہ عنہ نا کنا نبکر بالجمعاتے منگ بعد جمعے منز دیر وقتی کو نبکرو دیر وقتی کو بس زوال پس متصل ونقیل بعد الجمعاتے دو جمعے نرستو ہم بیا سکولا قیلو لکھولا خوراک بیم دو جمعے نرستو کو مداخو عمل شو انس رضی اللہ عنہ بانے موقوف تھی یہ عمل سیدنا انس بانے موقوف تھی لیکن معجم کبیر کے شپگم جل کے صفحہ نمبر 202 کے حدیث نمبر 6006. حدثنا عبدان بن احمد حدثنا الجراح بن مخلد حدثنا حماد بن مسعدہ عن خالدہ بن مصعب عن ابی حازم عن سہل بن سعد قال کنا نقیل یا نقیل بعد الجمعات مع رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم. یعنی حدیث پتہ دا موقوف سے شو مرفوع شو دا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم پہ موجود گئے کہ امونگ دا چل گو بلکہ اگی و پخپلم دا چل گو. عام حالات خو بداؤ چہ ماسپخین دا موز نمخ کے بے روٹے خوڑ لیوا بیا بے قیلو لوکڑا ناغے پسے بے بیا ماسپخین موز کو داغے وجہ داوا چہ ماسپخین موز بے لگ لیٹ کو حال تکی چی لگے یخنش. لیکن دا جمعے پورس طریقہ دا نوا جمعے پورس طریقہ داوا چہ دا ماسپخین دا موز دا بے مخ کے کو او قیلولا او خوراک چکم دے دا بے دا مانزن رستو کولخ. دا حدیث چی دے سرا تو زود کے نبی آو پا خبر بانے پوش یہ دا حدیث موقوف دے اگین سنتیت نا ثابتی گی لیکن دا دے حدیث نا سنتیت ہم ثابتی گی او دا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم خبر دل پکے ہم ثابتی گی و دے وجہ نا حدیث یو حدیث دبل حدیث وضاحت کری دے بس کی اقول قول جہاں دا سنتیت.